السلام علیکم. داسې قسمه ویډیوز ته ویل کېږي فارسټ سروایول ویډیوز، کوم چې نن سبا ډېر زیات ټرینډینګ کې دي په یوټیوب باندې هم او ټیک ټاک باندې هم. دا قسمه ویډیوز موږ مکمل په مفت ټولز باندې جوړو، لکه ګراک شو، ویسک شو، او د باندې اوس موږ ویډیو جوړو. خو د دې لپاره چې کوم پرومپټس استعمالیږي هغه لږ اوږده دي، نو په ډسکرپشن کې نه راتلل. نو ما د دې لپاره ځان له یو ویب سایټ جوړ کړی دی. تاسو به راځئ زما د ویب سایټ ته. د دې ویب سایټ نه به تاسو دا ټول پرومپټس نن نه بعد ملاویږي. دلته کې د ویب سایټ دغه ته وګورئ، طارق پټان official .com. official spelling ته وګورئ OFFICIAL. دا چې تکلو وخت ته براشي دی official ویب سایټ ته. دا کم تمنیل چې تاسو کلیک کو، همدغه تمنیل به دې باندې لګیدلی، دې باندې به کلیک کی. ٹھیک شولا. او دا مکمل پرومپټس ته راشي. دا وګوره، دغه ټایټل دی، دا یو د ماستر پرومپټ او یو چې کوم دی لاندې بل پرومپټ دی. دوه پرومپټس دي. لومړی به موږ دا لومبنی رالو، دا چې کوم ماستر پرومپټس دي دا وګوره. د سر نه به شروع شي، خو دې کې به وګورئ ته څومره ویډیو جوړې. لکه فار ایگزامپل دې کې دا 5 منټ ویډیو ده. که ته وایې چې زه 10 منټ جوړم، به دې کې به بیا 10 کې، که 15 جوړول غواړې به 15 لیکي. دې کې فلحال زه 5 منټ ویډیو جوړوم. دا به لومبی هغې سر نه راوالي، د دې سره پورې به راشي، اخره پورې دا به د کنټرول سی سره کاپي کي. ټیک شوله. نن به موږ کار کوو په ګروک باندې. ګروک لږ ښه رزلټ ورکوي. ګروک کې به پیسټ کې کنټرول وي سره انټر بټن به ووهئ. دا به تاله چې د آیډیاز درکړي، 10 مختلف آیډیاز به درکړي. نور دې پکاري مور ودلېږه، نور به هم دله درکوي. ټیک شوله. دا ټول آیډیا به ته سټډي کړي چې کوم پکې ستا خوښي، د خپلې خوښه یو پکې یو نمبر خوښ کړي. لکه فار ایگزامپل زه یم چې په دې کې زما د آیډیا نمبر 5 به زه خوښ کړم. ټیک شوله. دا زما خوښ شو. دلته کې بلاندې زه سمپل ولیکم 5. انټر بټن به ووهم، نو 5 باندې به چې دی دا ماله مکمل ډیټیل راکړي. ویډیو ټایټل به راکړي. د هغې کې چې کوم سینز دي، سین نمبر 1 2 3 4 5، تقریبا 50-60 سینز به دا ماله راکړي. خو دا صرف سینز دي، نه به دې کې ایمیج پرومپټ شته او نه پکې موشن پرومپټ شته. دې دپاره به اوس ته څه کوې، دې دپاره به واپس لاړ شي دغې ویب سایټ ته. ټیک شوله. په دې کې چې کوم هغه دویم پرومپټ دی، دا یو دا ګوره، پرومپټس فار ایمیجز اینډ موشن. دا به راوالي. د هغې لومبي سر نه به یې شروع کړي او آخري سر ته به لاړ شي دیزې پورې. ټیک شو. دا به کنټرول سی سره د دې ځای نه کاپي کړي، واپس به راشي ګروک ته. دلته به کنټرول وي سره پیسټ کړي، خو انټر به لا نه واخلي. ټیک شوله. دلته کې یو خاص دی ګوره، دلته دا وګوره، جنډر دی پکې، دا جنډر دی او کلاتیز اور د ویب سایټ کې د خیم دا وګوره. دې کې به د خپلې خوښې جنډر ورکوي. لکه ته په دې ویډیو کې سړی شو کول غواړې او که ښځه شو کول غواړې، جنډر به ولیکي او د هغې جامې به لیکي چې لکه څنګه جامې دا اچولي، ستا د خوښې جامې. صحیح شوله. نو جنډر کې زه لیکم فار ایگزامپل زه یم چې لکه میل پکې زه راولم او ایئر تقریبا 35 په ایئر ولیکم. ته د خپلې خوښې ولیکه. او جامې به څنګه وي، زه یم چې یلو ټي شرټي او بلو جینز دی. ټیک شوله. تاسو به د خپلې خوښې په خپله خوښه لیکئ. صحیح ده. دا به پکې ولیکي، انټر بټن به ووهئ. دا چې دی دا به اوس وګوره، تاله به مکمل پرومپټس تیار کړي. د هر یو سین سره ایمیج پرومپټ به ځان لي او موشن پرومپټ به ځان لي. سین نمبر 1 سره ایمیج پرومپټ، ورسره موشن پرومپټ. دغه شان سین نمبر 2 سره ایمیج او موشن، سین نمبر 3 4. دا به تاله درکوي 5 سینز پوره ډیټیل. بیا دا وګوره، ته به دې ته لیکي، تا ته وایي ګوره ډو یو وانټ، لکه ته نور غواړې نو ته به ورته وایې چې زه نور غواړم. دې ته به سمپل ته لیکي چې یس، یا به ورته لیکي رایټ نیکسټ پیج. دا به ورته لیکي. دا 5 پورې لیکلی شوي دي. نو دا به اوس د چې دی د چینو شروع کړي. ګوره ورته ها، دا وګوره سین نمبر 6 7، بیا دغه شان 8 9 10، 15 به درکوي. 10 یې راکړل، اوس ورته بیا ولیکه یس نیکسټ، یا ورته ولیکه یس رایټ به ورته لیکي، رایټ نیکسټ پیج. دا به ورته ولیکي. نو دا اوس به د 11 نه شروع کړي. دغه شان بس تر به دغه ټکي ورته لیکه. دا به تاله دغه شانتې مکمل سینز درکوي. واپس به راشي آخري سر، د لومبي سر ته به راشي. سین نمبر 1 کې دا وګوره، دا ایمیج پرومپټ چې کوم دی دا به زه راوالم. ټیک شوله. موشن پرومپټ مې لا نه رالي. صحیح شوله. دلته کې به بل ټیپ زه کولاو کم. دلته کې به ورکړي ویسک AI. ټیک شو. دا لومبنی سایټ دی، دې باندې به کلیک کړي. دا بټن به ووهئ، انټر ټول به ووهئ. ښه. اوس دلته کې چې کوم دا پرومپټ تا راغستی د ایمیج پرومپټ، دا یو، دا به دلته کې پیسټ کړي. دا تا پیسټ کو او انټر دی ووهله، نو بس دوی به د خپلې خوښې کار کوي. خو دې تصویر کې د ویډیو کې ته څوک راوستل غواړي، که ته زه خپل ځان راوستل غواړم، نو دا بټن به ووهئ. دې کې دا توره بټن تاسو ته ما په دې باندې خبره کړې وه، دا به ووهئ. ایمیج اپلوډ ایمیج دا به ووهئ. دلته چې د چا تصویر ته ورخېجول غواړي په ویډیو، ټوله ویډیو کې به هغه کس راځي. فار ایگزامپل دا تصویر ما ورخېجو، ته د خپل ملګري یا خپل یا د هر چا تصویر ته ورخېجول غواړي، بس ویډیو کې به هغه کس راځي. ټیک شوله. دا تصویر ما ورخېجو، دلته کې به ریشیو سلیکټ کړي او دا به چې دی دې له به دا تاله خامخا وخي. ټیک شوله. دا بټن به ووهئ. ها، په لومړي کې فلحال سړی نشته، صرف دغه دی، نو تصویر رالی، دا ما ډاونلوډ کو. ټیک شوله. واپس به راشي، بل ټیپ به کولاو کړي. دلته کې به بل ګروک پیج کولاو کړي. ها، یو کې تا ډیټیل ورکړي دی، بل ګروک به کولاو کړي. په دې کې به اوس چې دی موږ موشنس جوړو. ایمیجن به ووهئ، خپل جیمیل به لاګین کړي. دا بټن دا به ووهئ. په دې الریډي تاسو پوهئ. اپلوډ فایل به ووهئ. دا کوم تصویر چې د اوس ډاونلوډ کو، دا به ډبل کلیک کړي، دا به دلته کې راوخیږي. ٹھیک شو. هغه زوړ ګروپ چې کوم دی هغې ته به واپس راشي. دا دې چې کوم د ایمیج د موشن پرومپټ دی دا به راوالي.
واپس به دلته کې راشي، دلته کې به کنټرول وی سره پیسټ کی. ټیک شو. دا تصویر بستا وړي موشن ته ګوره ورته. ها ټیک شو. ویډیو تیار شو ګوره ورته. ها لا نه دا تیار، یو منټ تیار شو. اوس ته ګوره دا ستا ویډیو تیار شو. ها دا به ځان سره دلته کې ډاونلوډ کی. ډاونلوډ بټن دا به وخی، دا ویډیو تاسو سره ډاونلوډ شول. په دې طریقه به تاسو لاړ شي واپس لسین نمبر 2 ته بلاړ شي. سین نمبر 2 کې چې کوم ایمیج پرومپټ دا به راوالي. ټیک شو. دا ما راوغستو. واپس به راشي دلته کې ګروپ ته سوري ویست ته به راشي. دغه تصویر خو الډی ما لګولې دی کنه. ټیک شو. ها دا به هم ډاونلوډ کی. واپس به ګروپ ته راشي، دلته به دا تصویر اپلوډ کی، کوم تصویر چې دا اوس جوړ کو. ټیک شو. او دغه نه به موشن پرومپټ راوالي. تصویر راوخته ګوره ورته. ها خلاص سین نمبر 2 موشن پرومپټ به دې ځین راوالي. واپس به دلته کې راشي ګروپ ته، دا به سره پیسټ کی. نو ستا به موشن سین نمبر 2 موشن چې کوم ویډیو دا به ریډي شي. ټیک شو. دا به هم ډاونلوډ کی. ها په دې طریقه چې دا ټول زه اوس جوړوم، سین نمبر 2 3 4 چې څومره زه جوړول غواړم هغه زه جوړ کم. ټیک شو. په منډه جوړوم به تاسو سره په دې باندې ډیټیلز سره خبره کوم. ټیک شو. دا ډېر ټایم غواړي، خو زه به یو څو جوړ کم، پوره خو نشم جوړولی. ټیک شو. ها دا وګوره تصویر پکې رالی. ها دا ټول ما جوړ کړل. دا وګوره تقریبا ټول خو ما نه جوړ نه کړل، خو یو څو ځای پکې مې پرېښودل ځکه چې بیا ویډیو ډېر زیات لنډی کېږي. دا به ټول ته جوړ کړي او بیا خپل موبایل کې په کیپ کټ کې یا کاین ماسټر ته ور واچي. ستا به ویډیو یو بل پسې ولګي، ستا ویډیو مکمل ریډي شوله. دا وګوره. خو دې ویډیو کې اوس فی الحال چې دی ما هغه بیک ګراوند میوزیک نه دی لګولی. نو تاسو ته داسې هغه شانتې نه ښکاري چې څنګه لومړی ویډیو وه که نه، دې کې بیک ګراوند میوزیک ما نه دی لګولی. ټیک شوله. دا ما په تادی جوړ کړل. نو په دې کې ما ځینې سینس پرېښي دي چې دې کې ته سینس نه پرېږدي او 60 سینس تاله درکړي، ته یو بل پسې دا جوړ کړي، دا بیا ډېر بهترین ویډیو راځي. دا اوس ما په تادی باندې جوړ کړله. تاسو ته مې صرف طریقه ښودله. ویډیو ورسره وګورئ.